کریڈٹ چې کوم دی دغه شهید روح ته کوم دی عمران شهید په قرآن پاک کې فرمایلی دي چې دې ته څوک چې شهیدانو ته څوک مړ وي نو دا ژوندی مړی چې شهیدانو ته څوک مړ وي نو دا ژوندی دا مړ نو دغه یو حقیقت دی هغکه یو سړی کاڼی دی داسې بره وړي دې ځای به دا کاڼی ما بره ویشتو په دې ځای به مې راغورځي دي خپل تندې به مې خوږېږي خو چې کوم حقیقت ودي خو په دې یو څیز باندې پوه شم زه به حیثیت د پاکستان د شهري په دې یو څیز زه ډېر زیات خفم او په دې سوشل میډیا یم راوم ټولې پارټۍ چې کوم دي د دې منشور د خدمت دی خو د خدای خاطر وکړئ دغې ورکلانو ته م یم چې دښمنۍ مه کوئ دی یو بل سره مه کوئ دښمنۍ تاسو چې په دې سوچ کړی په صوبایي اسمبلیا کې ټول د مختلفو قانونو په یو صوبایي اسمبلیا کې کړي په قانوني اسمبلیا کې یو ځای کې راتلو او تاسو دلته په یو بل پسې په فیسبوک راکړو شرمول او پرسول او دا کومه رسته شي چې بره نیدران کوي نو دا درته ویل بلټولو که دا یم د دې میډیا پتلون یم دا کومه رسته شي چې نن دا خوشحالېږم په دې کې د عوام غریبایان دل کېږي دلته سر ابیان ته بیاو جاسټیس او پارکم ابیان ته بیاو جاسټیس کینیډا ته بیاو جاسټیس وزده ته دا یم د چا لیډر ته د یو لیډر ته ټیک په کو دا زمون کار نه دی د فارې دی نه هلم په کار دی زدا یم د میډیا په پروم چې کوم ترپیاتی کارونه یو هر پارټی کوي داغي تعریف په کار دی یو کول په کار دی ما په سوشل میډیا تاسو وګورئ د چا دغه تصرف د زماني زماني درته چې کوم دی نو ته د خر سرکا نو ستانې درته چې کوم دی نو دا به ته د سپیخ سر به وته د کیدر سر به وته دا ته به نو دغه مقابله ده نو تاسو ډیر مننه ډیر شکر او جیم ریسپیکټ جیم ریسپیکټ عزت ورکه عزت به ته ملاویږي او دا چرم نه شو چې او سړی ته عزت ورکه نو تا ته به عزت ملاوشي نو